آیت نمبر 134. ولو انا اهلكناهم اکچر مونگا ہلاک کرے دوی بعذاب فعذاب بالقبل مخدراتور پیغمبر او د قرآن. اللہ تعالی وی کدا اہل مکہ دامو د پیغمبر علیہ السلام د راتلون وړاندې په یو عذاب باندې هلاک کړي وي نو دوی به وی چې اسی زیاتې را سره شو چا کوئی کړي یو نه او څه وکړو ورته کېدل. ولو انا اهلكناهم کچر مونگا هلاک کړي وي دوی بعذاب فیو عذاب قبل مخدراتو د پیغمبر او د قرآن لا لقالون یقینا دوی به چې لولا ارسلت الینا رسولا تاول نرا لګ مونږ یو پیغمبر فنتبع آیاتک چې مونږ فالو کړی وي اتباع کړی وي د آیاتونو د احکام استا من قبل ان نذل ونخضع مخکد دینا چې ذلیل شو او رسوا شو د دینه مخکې چې دا ذلت او رسوایی را باندې راغلی او پیغمبر دې راته را لېږلی وی مونږ یې پوه کړی وی نو تا بیا کتلی موږ څومره خلکونه الله تعالی وچلو پیغمبر ته راغی قرآن مې هم راولېږه اوس د ګوره تاسو څومره خلک جوړېږئ. قل تو وایا پیغمبره کل متربص ټول زه او تاسو متربصن ټول په انتظار کېو فتربصوا تاسو انتظار کوي فستعلمون زرد چې پوي بشي من اصحاب الصراط السوي چې څوک مرګري دي د برابر لارې و من تدا او څوک هدایت یافته دي نسون بدر ته پته ولګي چې الله تعالی کله فیصله وکړي نو پته ولګي څوک د خیر په لار روان دي تاسو کومګه تاسو کومنګا. عربي او شاعر ډېر عجیب خبره کړې ده چې فسوف ترى اذا كشف الغبار افرس تحت رجلك ام حمار چې په هوا روانه سشي باندې سورې خو دومره ګرد غبار او دومره تیاره ده چې دا پته نه لګي چې په اسوره کې په خر سورې باندې په جوړ یو شان کاری نو وي فسوف ترى اذا كشف الغبار چې دا ګرد کینی او تیاره لري شي بیا به ته پته ولګي ته په خر سور وې کپاس سور وې صحیح دا یو مثال دی چې فرمان الله تعالی او پیغمبر دوی ته وایا چې انتظار کوي زرد چې پته ورته ولګي چې په صحیح لار او د هدایت پر لار څوک روانه مونږه کتا سو چې دې طرف ته څوک لار شي دا به صحیح هدایت یافته چې دې غاړه روان کی بیړای غار کړه الله دې معافي وکړي. نو خلاصه سورۃ طه ابتدا کے دا مسئلہ چې قرآن دې د پاره نه دی چې تا تکلیف کې واچي بلکې نصیحت دی. واقعہ د موسی علیہ السلام دې د پاره بیان ای چې داسې جرأتمن شله کې موسی علیہ السلام چې جرأتمندو د ظالمانه نظام داسې مقابله وکړه لکه موسی علیہ السلام چې کړی و. دریمه مسله چې بنی اسرائیل په شان وایلیشن او پامالی مکوئ کنی نتیجه به وی عذاب او سزا. بیا بیان د قیامت چې انت ګوره څوک د چا په خیر ناراضي واقعه د آدم علیہ السلام چې شیطان ګوره ستاسو ازلی دشمن دی دنیاوی ژوند یا د دنیا اٹیچمنٹ دا د محبوبیت او د پسندیدګۍ دلیل نه دی.
او آخر کې وار نه چې پته بدرونه دي چې څوک د خیر په لار روان دي. لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اصحابه اجمعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن جل وعلا وذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار فالله خير حافظا وارحم الراحمين.